السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ څنګه مرګرو خې برابر ان شاء الله مرګرو امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک یې نو مرګرو ذات مرګرو ان کمنټس کې ته پوښتنه وکړئ چې څنګه کولای شو چې لکه دا تامل خپل مو دغه کې ورکو صحیح شو مرګرو په خپل ویډیو باندې تامل ورکو لکه دا څنګه دا ویډیو پلی کی موږ نو استاد زموږ دا تامل ډایرکټ ختميږي ویډیو پلی کیږي صحیح شو مرګرو نو مرګرو ان کمنټس کې ته پوښتنه وکړئ چې څنګه کولای شو دا تامل په خپل ویډیو باندې ورولګو صحیح شو مرګرو نو پرې نه ویډیو کې تاسو ټوله طریقه درخېما او چې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب او په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو نو راځي مرګرو دا ویډیو سٹارټ کوو تاسو ټول طریقه درخم تاسو کولای شئ چې په خپل موبایل کې دا کم په ویډیو باندې چې کم تامل لګي موږ ته تامل وایو صحیح شو مرګرو دا کم تامل چې دا په ویډیو باندې لګي دا څنګه جوړیږي او بیا په ویډیو باندې څنګه ورخیږي صحیح شو مرګرو دا ټول طریقه تاسو نه پرې نه ویډیو کې درخم نو دا نه ویډیو ډیره ضروری ده کمپلیټ وګورئ ویډیو میس کوئ مو صحیح شو مرګرو تاسو یو پیر دا ویډیو پلی کوم تاسو څنګه زموږ دا ویډیو دا غشي پلی شو نو بیا ته دا تصویر ختمه دی شي د دې سره تاسو ویډیو ډیره مخکې تللی شي اوس البته فالتو اسی ویډیو وي هغه باندې سره لیکایي میکایي نه وي نو تاسو ویډیو بیا څوک نه کلیک کوي صحیح شو مرګرو زموږ دا ویډیو چې چاته ورشي نو داسې کلیک کړي دغه نو دا طریقه تاسو ټول درخم د تامل صحیح شو مرګرو نو راځي دا ویډیو سٹارټ کوو صحیح شو مرګرو نو دا چینل زه تاسو بیا هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو راځي مرګرو چې دا ویډیو سٹارټ کوو نو خمرګرو تامل جوړول لپاره بس تاسو په موبایل کې پک ساټ ضروری صحیح شو مرګرو پک ساټ به تاسو پلی سٹور نه انسټال کړئ دا پک ساټ دا تاسو پلی سٹور کې ولیکئ پی آی سی نو تاسو سره طریقه درخم چې دا پک ساټ په تاسو څنګه کولای چې د پلی سٹور نه پک ساټ اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ صحیح شو مرګرو نو تاسو پلی سٹور ته راشئ چې تاسو څنګه پلی سٹور راغلی دلته تاسو ولیکئ پک ساټ صحیح شو مرګرو تاسو درخم پی آی سی صحیح شو مرګرو دا پک ساټ چې تاسو څنګه سرچ کړئ نو ما انسټال کړل تاسو به ډاونلوډ کړئ صحیح شو مرګرو پک ساټ اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ دا ډېر ضروري دی نه بغیر تاسو تامل نشئ جوړولی دا تاسو څنګه ډاونلوډ کړئ تاسو به کلیک کړئ او دا به اوپن کړئ صحیح شو مرګرو تاسو نو خمرګرو دا تاسو څنګه اوپن کړئ تاسو بیا راشئ پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ نو د تامل لپاره د یوټیوب د ویډیو لپاره چې کم تامل لکه دا غواړي نو دلته تاسو راشئ او دلته دا پک کنوس دا تاسو لیدئ شئ پک کنوس باندې تاسو کلیک وکړئ او پرې باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو د یوټیوب ویډیو لپاره ځان تامل جوړېدو طریقه وي او د فیسبوک لپاره ځان صحیح شو مرګرو نو تاسو یوټیوب د تامل لپاره طریقه درخم صحیح شو مرګرو تاسو پرې باندې کلیک وکړئ او دا 12 بای 720 دا یوټیوب د تامل لپاره سایز دی صحیح شو مرګرو دا تاسو په ذهن کې یاد ولرئ چې دا 12 700 بای 20 دا یوټیوب لپاره د تامل هنسره صحیح شو مرګرو نو تاسو بیا ډیسکس کوم چې دا تاسو د هنسا چې د دې نه بغیر تاسو انسان لګه زیاته کم وي بیا تاسو تامل نه جوړیږي شو مرګرو نو بیا تاسو راشئ او دلته پرې ایرو پرې نشان باندې کلیک وکړئ شو مرګرو پرې غش پرې نشان باندې تاسو بیا کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو لیدئ شئ دا غش دا نشان نو تاسو بیا دا پرې باندې کلیک وکړئ پرې باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو دلته راشئ او په ایډیټ ایمیج باندې کلیک وکړئ شو مرګرو ایډیټ ایمیج باندې تاسو کلیک وکړئ په ایډیټ ایمیج باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو نو تاسو پر باندې کلیک وکړئ تاسو بل ته راشئ او په اډ فوټو باندې کلیک وکړئ ته اډ فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ او د خپل موبایل نه به یو څو فټه او د غراوالي تصویران صحیح شو مرګرو په خپل ګیلري نه تاسو راوالي نو مرګرو دلته اوس یو تصویر رااله خپل صحیح شو مرګرو اول خپل تصویر سلیکټ کوو تاسو خپل تصویر د ګیلري نه راوالي صحیح شو مرګرو نو زه را تصویر رااله ګیلري نه او دا وداسې په خپل لاس باندې داسې برابر کړئ صحیح شو مرګرو تاسو څنګه داسې برابر کړئ دا تاسو څنګه داسې برابر مرګرو دا تاسو څنګه برابر کوم تاسو بل تر راشي پر ټیکس پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو پر ټیکس پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ نو اوس دلته لیکم صحیح شو مرګرو دلته اوس لیکل خمرګرو دا ماسي لیکای وکړل تاسو د غره فار صحیح شو مرګرو دلته ما ولیکل څنګه کولای شي لوګو جوړ کړئ صحیح شو مرګرو چې تاسو څنګه لیکای وکړل تاسو بلته پرې لاټیک پرې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ او دا به اوپن کړئ صحیح شو مرګرو دا تاسو څنګه کلیک کوئ نو دله به سرنګ ورکړئ صحیح شو مرګرو تاسو را لیکل اوس نه ښکاري پر سکرین باندې چې دا سپین تاسو به دله رنگ ورکړئ سور وغیرہ کوم رنگ به تاسو ورکړئ صحیح شو مرګرو نو دا به تاسو پر سکرین باندې راشي صحیح شو مرګرو دا به تاسو پر سکرین باندې راشي صحیح شو مرګرو دا به داسې پر سکرین باندې راشي دا به تاسو داسې برابر کړئ صحیح شو مرګرو او بیا به نور لیکل مرګرو دا لیکل لاګ داسې واړه ښکاري دا موږ داسې غټو صحیح شو مرګرو داسې غټو دا لیکلو داسې دا برابر او دا به داسې په خپل لاس باندې داسې تاسو برابر کړئ صحیح شو مرګرو دا داسې ما برابر کړو دا به تاسو داسې برابر کړئ صحیح شو مرګرو نو تاسو صرف دومره درخوایم لکه تاسو را تامل زر جوړ تاسو په صحیح طریقه باندې جوړ کړئ نو تاسو بیا دلته راشئ او پرې ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ پرې باندې تاسو کلیک وکړئ نو اوس به دلته لوګو تصویران نو مرګرو تاسو به دلته خپل ګیلري نه لوګو تصویران سیټ کړئ صحیح شو مرګرو
مرګو تاسو خپل موبایل نه لوګو تصویران سیټ کړئ شو مرګو تاسو څنګه سیټ کړئ نو دا به تاسو اوس داسې په خپل لاس باندې داسې برابر کړئ شو مرګو دا تصویران به داسې برابر کړئ مرګو دا داسې په خپل موبایل کې داسې برابر کړئ شو مرګو داسې لوګو تصویران به داسې برابر کړئ تاسو لیدای شئ خو دا ویډیو سکیپ کوئ مو داسې په صحیح طریقه سره دا ویډیو وګورئ شو مرګو دا اوس موږ داسې سیټ کړو داسې اوس د غاښ نشان لکه چې خلک پې صحیح پوه شي اوس د غاښ دا نشان تاسو راوالئ خمرګو تاسو خپل ګلري او غاښ نشان نه والئ شو مرګو او دلته به داسې سیټ کړئ شو مرګو دا تاسو لیدای شئ او د لوګو ته به داسې برابر کړئ داسې وغیرہ که تاسو دغلته لګوئ که دلته خو داسې به داسې برابر کړئ شو مرګو نو دا تاسو لیدای شئ چې دا لوګو به دا تامل تاسو تیار شو شو مرګو نو دا ته په صحیح طریقه باندې ما تامل جوړ نه کوم تاسو په صحیح طریقه سمج سره خپل تامل جوړ کړئ شو مرګو د نه بعد به تاسو دلته تاسو را غشي دا نشان ښکاري دا تاسو سیو کړئ شو پر لاټي نشان باندې تاسو کلیک وکړئ په دا لاټي نشان باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو بیا پر غش پر نشان باندې کلیک وکړئ تاسو لیدای شئ په دې باندې تاسو کلیک وکړئ پرې تاسو کلیک وکړئ دا سیو شي شو مرګو تاسو ته په ګلري کې درخېما چې دا زمونږ ګلري ته راغی وکنه شو مرګو دا تصویر دا تامل زمونږ ګلري ته راغی کنه اوس دا ګورو نو مرګو تاسو لیدای شئ دا زمونږ ګلري ته راغی شو مرګو دا موږ خپل موبایل کې جوړ کو اوس البته زیات مرګو چې لکه دا خپل ویډیو باندې ورلګوي څنګه نو د دې لپاره تاسو خپل موبایل کې دا وایټ سټوډیو انسټال کړئ شو مرګو پلی سٹور نه دا به انسټال کړئ دا وایټ سټوډیو په پلی سٹور باندې شته دا تاسو وایټ سټوډیو انسټال کړئ شو مرګو تاسو څنګه انسټال کوئ تاسو به دا اوپن کړئ نو مرګو دا تاسو څنګه اوپن کړئ تاسو پرې دا درې نشانونه تاسو ښکاري تاسو پرې باندې کې ډیشبورډ نه مکته راشي پرې ویډیو باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګو تاسو پرې ویډیو باندې څنګه کلیک وکړئ نو تاسو دلته راښکاري دا وغیرہ پرې ویډیو باندې خو تامل لګېدل خو البته چې تاسو څنګه دا ویډیو تاسو رسې راشي نو تاسو بیا پرې پنسل پرې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګو پرې پنسل پرې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ پر پنسل پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو بیا پنسل دا نشان بیا ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ شو مرګو تاسو پر باندې څنګه کلیک وکړئ تاسو پر چینج باندې کلیک وکړئ نو دا سو بلا چینج ښکاري شو مرګو پر چینج باندې کلیک وکړم او تاسو بیا راشو په دې نشانونو باندې کلیک وکړئ موږ چې کوم لوګو جوړ کړل نو تامل جوړ کړل نو هغه تاسو په خپل ویډیو باندې ورولګوئ شو مرګو تاسو وساخه ما تامل مرګرو موږ دا تامل جوړ کړل تاسو لیدای شئ دا تامل موږ جوړ کړل دا په خپل ویډیو باندې ورلګو شو مرګرو دا تاسو ورولګاو بیا تاسو ولته پر سلیکټ پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ پر سلیکټ پر نشان باندې کلیک وکړئ پر باندې تاسو کلیک وکړو نو تاسو ولته پر سیو پر بٹن باندې کلیک وکړئ شو مرګرو نو زه خپل تامل نه چینج کوم نو البته تاسو بیا پر سیو پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو به تامل ورولګي شو مرګرو تاسو ویډیو ته به تامل بیا ورولګي په صحیح طریقه سره شو مرګرو نو تاسو چې څنګه ویډیو جوړ کړئ په کاین ماستر باندې एक्सपोर्ट है वीडियो अपलोड कई और ब्या आगे तमिल पदहा तरीका मानी और वाले गई सही शुमार करो नो इंशाल्लाह मार करो पर नई वीडियो का हम दुमरा दासी मालूमाती वीडियो का पर और टेक्निकल वीडियो का पर हम चैनल सब्सक्राइब की शुमार करो कोई यूट्यूब मुतालिक तासो जहन की कम किस्म सवाली तासो सकी से मुश्किल हुई नो मंग तब कमेंट्स के वेले कीजिए शुमार करो इंशाल्लाह मार करो पर नई वीडियो का हम दुमरा दासी मालूमाती वीडियो का पर और टेक्निकल वीडियो का पर हम चैनल सब्सक्राइब की